ژوند په هر اندازه باندې مو پشن کوي، په هغه اندازه باندې انسان ورسره په زحمت کیږي. بالکل بالکل. زما ورور غواړي، زعفراني ورور، چې د هغه اوسکي د ګنی او جوس اوسکي فانتاستیک اخي. السلام علیکم، امید دارم صحت مند هستی. زه بعض ایمیل ده به جواب کما او بیا به انشاءالله بیرون اوزو او سم پر تاسو کولی شي الماسو گوش الماسو لو بروانه کرید آقا تو تو گوره دا تا چه با گیم ستارت کرده زفرانی و رو سرا پا گیم که بازه خبریم دی سرا کام لندی راوالا کرده I hit him once. No, you should sit properly. And close this one. Yeah. Like this. Okay. Okay. Start. Wait. Should I slow my... No, it's fine. Okay. Wait. السلام علیکم، نن موږ څه شي کوو؟ دا ډېره پوښتنه ده. نن زموږ دریمه ورځ ده. هو دریمه ورځ ده په قندار کې. نن به موږ هغه چا تجارتونه جوړو هغوی ته به سامان اخلو، او همچنان هغه کسان چې موږ راغواړو توضیح دپاره د پنجشنبې هغوی ته به زنګونه وهو، کارډونه به توضیح کوو. څنګ کې بس یو بجه هم سیلاب سب سره واده ده، هغه خوا ته به ځو. رښتیا هغه مکتب چې موږ انتخاب کړو د هغه یعنی بحث وکړو چې کرا باید څومره وي، څه رقم حساب دی، نور خلنو مشورې اخلو. د مکتب باره کې شپې هم ناست وي، مکتب باره کې مشورې واخلو. ځان هم پوه کړو ډېر یو هوښیار او با تجربه او څنګ کې سره یو لوستلی شخص سره کېناستلو، مشورې مې ترې واخیستلې. نور به ورته الماس وي چې الماس نن څه پلان لري. الماس اخي نن څه پلان لري؟ السلام علیکم، سهار په خیر. سهار دې په خیر. نو نن خو انشاءالله پلان داسې دی چې زه به ځم د تجارتونو چې کوم ویلي دي هغې لپاره به هغه چې کوم وسایل ضرورت دي تقسیم به شو، بعضې به یو کار بلاش بعضې بل کار بلاش، هغه به هم واخلو. او بل ورسره دویم موضوع دا ده چې د کارډونه کوم بیا تقسیم وو. بلکل انشاءالله اوس همدا کارونه لست به جوړ کړو، کابل دفتر ته ولېږو چې هغوی صحیح پرنټ کې واچوي، موږ ته بیرته راولېږي. اول ته کمیټه مو پروف کړو انشاءالله. موږ په قمر کې کمیټه لرو، د نه مخکې چې هره توضیح کېږي یا پروجیکټ تاییدیږي، درې کسان کمیټه دي، هغوی تاییدوي او هر سړی یو رایه ورکوي. نو چې انشاءالله که هغوی تایید نه کړل نو بیا موږ هغه کار نه شو کولی. نو انشاءالله چې کمیټه تایید کړي، موږ به کسان ته بیا خیر او کومکونه ورکړو. سمه ده؟ Come next to me. So we're just heading out. Oh yeah, I will say something. Mr. Zafrani is our today he's our video. Our cameraman. Our cameraman, yeah. Perfect. Vlogger. And I've been trained by Wahid. Yeah. Excellent. Oh. Fantastic. Yes, mashallah. Lovely. You are our lady. Yes. Yeah. And lovely day today. Yes, bro. Hey. Dekhwa. Mang bal khaira ځان ته خپلې ویډیوګانو کې سټریټ ویډیوګانو کو هغې چې دي هغې به بل کار ته هم ولېږل. نو تاسو هغې مو سره بیا به اخر کې موږ خبرې سره وکړو چې موږ څه کړي دي. السلام علیکم، بارک الله فیک.
حياكم الله يا حياكم اخي. الله يبارك فيك. بيضاك الله وجهك. بيض الله وجهك. بيض الله وجهك. السلام عليكم. مع السلامة. اوكي شيخ. ياب. سو منغا باسكو تشي دا خوراكي موادو كي كم كم شانو توخلو. ان شاء الله لسه من سر اشتريت نو ولا تو كم كشانا بس سيدي او خندار كي مهم عشان اخلو نزو بيت زنقو هم كابل دفترتا شما تغلس رهوليجي بيا بالخير سلا دي دري دوكانداران نرخون اخلو او غورو كيميا ورزانا دي هم غرب ان شاء الله بيا سودا اخلو نو دابا تول باسنا دو كيوي تشي دزي يو دوكاندار لاشو سودا تي اخلو بيا دري دوكاندار نرخون اخلو ان شاء الله تر هاغه وقت پوری بیا بل خیر زو ان شاء الله بعضی سامان نور بخو چا بعد درستو کوم زدان زکی اکچولی برن بلاگ کورونم داوس من چار فټ پوپل مارکیټ کیو من با درې کسان سره خیاتی مشهور تجارت جوړو نو ان شاء الله به ټول سامان چې کار دغه تخلو یم داسی یو غوخلو یو زرنج خلو ان شاء الله دا غلی سامان یو زین انتخاب کړم. السلام علیکم. دا یو خیاط چې موږ ځان سره راوړو چې پوښي وای چې مثلا یو خیاط چې یو سړی چې خیاطي شروع کړي چې شروع کړي کړي دي کنه دا غلې سو وتورته چې دا غلې شل یو ماشين مل فکر دی تو دی او یو د کاري میز دی یو د غچ کاري میز دی یو غچ دی ها لري په خپل مال مل کنه چې تین یو څه د څه مکان دا شان دی کنه او زنان بردا سم ماشينان څخه کار واخی کای هغه ته بدغه واخ هغه د فارن به داشي دا دا خدي کړه نور خدي د زنان د پاره کوم شي دا وسایل نه خلاص زایو خلې چې دې ما اسانه چې زده کې دا بس دغه کنه دا واخونه به یو شي شه زیران کې پارک لري شه دا دغره سید او سید سید دا به جاپانی شه ودا شه دا هغه لاس چې دې دې دا نو ان دې کنه سم شو جاپانی ټول دې میرازي نه خو نه به انجی دې چې نه دې هغه چندان شي نه ازر خلا بیگ نه مخ شه ورنه یا هغه کار نه جاپانی سم شه دا هغه اس کې دا لیست اللي کړو کوم کوم شان بګاری کنه چې موږ هغه شان دلته پټ شه دا مې زونه بچی پیدا کړو زونه باندې په نجار جوړه یې جوړ نو مستل تاسو ته کوم پنس پیدا یم وها او ته دا ست تاسو کوم کولې کنه یو څه کولې کې وای تاسو کوم تو د دې ځای د دوزو ځای نه چې د دالیه باندې چې ډیر ډیر شایسته ده د اندازې څخه زیات شایسته ده دالیه باندې دون خو شایسته نه لکه نورستان نه خو زه فکر کوم چې تر نورستان به کم نه ده دالیه باندې ان شاء الله وګورو چې موږ په ځان د پاتې ورو پاتې وشو دا تاسو راکوم دا خلک ورکو دا زړه دي ارسل تاسو دا ټول مکمل ورته دا ورته وسلستی چې ځینو کسانو دغه کړي او سندم د دې سي بزنس جوړ کړي موږ به ورته دغه کړل دا ګاډي د کندا د شهر د ګاډي څخه به دغه دی جلال دی ډېر متفاوته دا وګور دا ډېر دبال دی وګور تا غا تختی وګور ډېر دبال دی الان دی پریمیو وګور ډېر دبال دی نو وسې په ډېر سخت شرایطو او یعنی دای باید تضمین ولري چې کار کوي او پاتې سره پر مه موته دا پر مه موته تقریبا موږ نه باچ کار کړی بالکل په ارت به دې نیمه هفته کې وته ډېر ان شاء الله یو خبره ما تخپل سلا سره پیدا شو کنه یعنی زه بازی وکیلان کورن تلای ما دغه دفتر دم تلای ما یعنی قصر غني جوړ کړی او استاد درازي مخه د خټې پر دی دی روند ورن ته ولونه خوږي کنه نو سبحان الله دا ژوند چې دا خلک د ژوند پر دغه باندې نه پوهیږي دا ژوند چې په هر اندازه باندې مو پښنکې په هغه اندازه باندې انسان ورسره په زحمت کې بالکل بالکل وزما په ټول دفتر کې دا ځای نسته چې ته د بوټو سره په شو ګرځې او هغه دي خپل سلام علیکم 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 سلام علیکم
Yes, absolutely. I have translated your... Excellent, fantastic. Okay, come. You're a very good translator. Actually, sugar made from this. Yeah, yeah, I know. It's very too much of my country. Clean, not sugar free. Okay, then I'm three, huh? Three glasses. Yeah. He will show you. Here is inshallah nothing. Yeah, process. Yeah, the process. That's the class guy. Semester, okay? Fantastic cafe. Yeah, fantastic. Amazing, huh? فی کوم چې نن یو ورځ تاسو جالب ته شو وی جالب وکړم ان تاسو سره خبرې اندی کړي او رشا تیر بلاګ دی ولکه دوانو کې باندې ویلي چې من هغه وسو یتیمان د پر سپانسر په کار دی 1500 کسان په کار شمیاشه سمره چې موسکیږي هلپر سره ځان سب کی او میاشه چې موسکیږي هر میاشه سره ځان سب کی تاسو هر میاشه حاصل کیږي دا منتلی ریکرینګ پیمنٹ دی نو ان شاء الله دا کوم کنه به خلط اور کل کیو بدلتا تو راپورٹ زرگو کی گی واس من کو سشے جالب اسے دخوا من دل سبا تا پلان لیکو چا سبا تا من کو سشے ادھا لیکل شوے دے او سبا من کو سشے انشاءاللہ بیا بس سبا سہر تا سر شریک کم بیز دے و تعالی چا دا کم کم کارون دی و سلما سخی ویل دا کارون دی سخت زکا تقیبا و تا قلم و و قلم کارون دی طول زیاد دی هاریو و ایک سبا بیو کنک او بینکی ملک وشو خدا کنش پا دی خوبی اخیرہ کی نو انشاءاللہ بس سبا تا سزا تکرار کم چه کم کم کارونه دی زکه الله خیر انوان اوس ورکه انوان ورته وه انوان به تاسو هم سید راشه لګ نزی شه سبا من تجارتونه خلته جوړو دی غو ویډیوګان دی تقریبا سلور 15 رشتم یو او د مکتب د لپاره تعمیر من څو تعمیر نو کتل به سبا د فیصله وشي چې کوم واخلو هم چن به رئیس دی معرف سره هم ګورم د قندار ولایت یو غو به خلک ته واخلو یو زرنج به دخل دم سبا کې دی همچنین کوم دې قمر کارډون چې دا به توزیع کوچ خلک بل سبا ته کومه کا وصول تر شي او بشتا غذایی مواد به توخلو بل خلک به خبر کوچ کوم ځکه توزیع دا او بل دو دانه بیزی به ذبح کو دا ټول سبا ته دي بیزی کا ګډان ګډه ګډان زت فکر کړه د چا دی چې دا دو ذبح کې دا د مصطفی جان دی هغه کوم چې زوی پیدا شوه دی 4 سی پیدا شوه دی ګران ذبح کې نو دغه کارونه دي ان شاء الله خو په هر حال دا به سبا بیا تاسو تکرار کوم ځکه زه همیشه دا خدای چې د نمخ کې ته ویده شي سبا ته پلان جوړ کړئ چې سبا تاسو به چیک کوئ سبا یو دفعه بیا تکرار کړئ هغه پلان نو تقریبا چې پلان دی ولیکو نو پوه شئ چې اتیا فیصد دغه پلان یعنې تطبیق کولی شي دا موږ لیکلی دی اوس ګور سبا څه کیږي بیا بله خیر یو دانه ګور اوس 12 بجې دی شپې اوس 2 بجې دي زه 2 بجو پورې په ناس یو غنه باید ویدو زموږ رسميات شپې 2 بجو پورې ښه غنه باید ویدو کیږو نو سلام علیکم په مخم ښه جزاک الله خیره چې زه پورې ولوګاتو سبا ته به ګورو ان شاء الله